الرحمن الرحیم السلام علیکم یو وخت زه د مردان سپورټس کمپلیکس د سویمینګ پول نه تاسو ته مخاطب یم دا زموږ د مردان د سپورټس کمپلیکس د سویمینګ پول حال تاسو دی خو د ته کته شي د دې نه یو هفته وړاندې موږ راغلی او همدا حال یو دوی چې ان شاء الله دا به یو ورځ نیمه کیسه شي دا هفته دوه کیږي چې اوس موږ بیا رالو او بیا هم دا حال دی زما د ګورنمنټ دا اپیل دی چې دې خلاف د اکشن واغېستلی شي ځکه چې زموږ د مخې دا دومره کسان دي سویمینګ پول ته راغلل هغوی چې کوم دی مطلب په دغه راغلي او داسې بیرته لاړل مطلب په خفګان وړه کې ویوړو نو انتظامي له دا پکار دي خاص کر دې وخت کې د تحصیل چې کوم ناظم دی حمایت الله معیار ته زما دا ریکوست دی چې دې خلاف دې اکشن واغېستلی شي او مکمل د دې خلاف کرایو شي ډېره مهرباني والسلام.